سلامونه پخیرونه ستړي مشي پخیر پختون خواته سحر مو پخیر خو دې وکي چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ نن موږ بیا تاسو لپاره یو خوندور خبرونه راوړې ده چې په دې کې بیلابیل میلمانه دي نو دې کې به تاسو هغه میلمانه ګوري چې تاسو اکثر هغه ګوري او تاسو خندئ په دې کې به تاسو داسې میلمانه نن موږ تاسو لرو چې هغه تاسو موټیویټ کوي د ژوند طرف ته دا ډیره زیاته ضروری خبره ده چې موږ ژوند ته موټیویټ شو ځکه چې کله دا موټیویشن د ژوند طرف ته زموږ کم شي نو موږ باندې هر څه بدلږي موږ باندې خپل ځان هم بدلږي خپل دوست قریب هم را باندې بدلږي او کار ته موږ نه کیږي او نه غواړو چې دا ژوند مخې ته یوسو نو ځکه موټیویشن چې دی هغه په هر حال کې ډېر زیات ضروري ده چې سړی موټیویټډ وي صحیح ده بیا زموږ نوي ځوانان دي او هغوی د شوبیز د دنیا سره ډیر زیاته مینه لري خاص کر ماډلنګ سره نو نن تاسو لپاره موږ یو ماډل هم په خبروانه کې لرو ښه دا خو هغه سدي چې نن په خیر پښتونخوا کې تاسو لرو خو زه چې تاسو د خیر پښتونخوا سره ملګرتیا صرف په هم پښتون نه د هم پښتون بیلابیل پلیټ فارمز دي د سوشل میډیا چې په هغه باندې تاسو کولای شئ چې موږ سره ملګری شئ لکه انستګرام هم پښتون انستګرام اکاؤنٹ چې تاسو تلی شئ هغه تاسو فالو کولی شئ او هغه تاسو زمونږ د نه صرف په خیر پښتونخوا زمونږ چې د هم پښتون نور کوم پروګرامز دي هغه اپډیټس هغه ستې هم داسې فیسبوک ته تلی شئ فیسبوک کې زمونږ هم پښتون چې دی پیج دی تاسو هغه فالو کولی شئ نوې اپډیټس په الته کې وي بیا ټویټر چې دی هغه هم شته دی الته هم زمونږ د په خیر پښتونخوا او د هم پښتون چې نور کوم پروګرامز دي هغه به ښه اوس داسې ده چې سهار ټایم کې ځینې خلک مصروف وي یا کله کله داسې وشي چې به خو بجلی ډېره زیاته ځي نو پروګرام مس شي نو بیا خلک وایي چې را نجیبې به نن پروګرام کې څه ویلي دا خو موږ نه مس شو نو د هغې د چې کوم حل دی هغه داری چې زمونږ د هم پښتون یوټیوب چینل چې دی هغه سبسکرایب کوي صحیح ده او زمونږ چې کوم شوز دي د پخیر پښتونخوا هغه ته اپلوډ کیږي تاسو هغه هم کتی شي څنګه ګډ کنه او تاسو غواړئ چې موږ سره رابطه وکړئ څنګه چې ما تاسو ویلي چې موږ ته خپل ځینې سیلفي ویډیوز رولیږي تاسو چې په هغې کې تاسو زما دپاره یا د خپل کوم ستاسو فرینډز وي فیملی وي ستاسو هغې دپاره څه پیغام وي نو هغه هم تاسو موږ ته په زموږ واټسپ نمبر به تاسو ښکاري په هغې رالیږلی شي او زمونږ چې کوم کانټیکټ ایټ هم پښتون ډاټ ټی وي زمونږ چې کوم ایمیل اډرس دی په دې باندې تاسو موږ ته ایمیل هم کولای شي نو تاسې به زمونږ او ستاسو ملګرتیا د هم پښتون د تلویزیون په ذریعه باندې وي او زمونږ او ستاسو ملګرتیا به د هم پښتون یوټیوب هم پښتون فیسبوک هم پښتون انسټاګرام ان هم پښتون ټویټر نو دا هم دی او ویب سایټ هم زمونږ شته دی نو دا تاسو ټول فالو کوي سبسکرایب کوي او موږ سره اوسېږئ اوس زه غواړم چې تاسو هم لاړ شئ او یو کپ چې که تاسو نه راغستی راواخلئ ځکه چې نن یو انټرټیننګ شو ده تاسو او یې کې انفورمیټیو هم ده ځکه چې کې انفورمیشن هم شته دی د لایف پاره کې چې څنګه موږ او تاسو چې څنګه ځان موټیویټ وساتو نو لیدونکو دا وخت زه یو دمې ته ځم کله چې تاسو دمې نه واپس راځئ نو ما سره به میلمانې او میلمانه به څوک یې دمهوالی بیا برته پته لګي نو ورکوټې شانت بریک خیر علی په خیر پختون خواته لیدونکو اوس ما سره دوا میلمانه دي او دا غي تعلق دا وایم چې زاو دا غي سحری پیژنې دا غي اوازونه پیژنې ځکه چې په سوشل میډیا کې هغه خپل ځان د پاره یو پیژن غلو جوړ کړی بیا غا سوشل میډیا کومه فیسبوک ګورو او کا دا غي نه فرادي کومه یوټیوب ګورو او کنن سبا چې هر سړی لیونه کړی دی هغه یو اپ دی دا غي نوم دی ټیک ټاک موږ دغه ملګری چې دي د مردان سره تعلق لري او هغې داسې ټیک ټاکس جوړوي چې هغه انټرټیننګ هم وي او د خندا هم وي اسیم په دې دنیا کې او خاص کر په دې ژوند کې په دې لایف کې ټینشنز دومره زیات دي او یو انسان خفه کول ډیر آسان کار دی خو یو انسان خندول او خوشحالول انتهایی ګران کار دی کله چې موږ ایز اکټر تپوس کیږي چې تاسو کم یو کریکٹر تاسو لپاره آسانی خو زه خپل دائم شرما د لپاره کومیډی ډیره زیاته ګرانه ده ځکه کومیډی چې کوم دی هغه د ټایمینګ گیم دی نو څوک چې څوک خندی او دا ټیلنٹ پکې کنن دار ته زوی مجدا ډیره لوی خبري ما سره دلته ناس چې دا غي خپل نوم غنی الرحمن چې ډیر خسر خو تاسو د منجن ماما په نوم پیژنې او جاوید زاده دی را سره د دې دواړه ټیک ټاکر زم دی یوټیوبر زم دی ستړي مشي څنګه تاسو خی نو غنی الرحمن دومره خسته نوم او منجن ماما والے
نو ګور څنګه چې لکه تاسو ته پته چې اسماعیل شاهد په مانی باندې یادېږي سید رحمان شینو چې کم دې په شینو باندې یادېږي الانزیب مجاهد په جانان باندې یادېږي دغه شان مام جزان له نیک نیم کې خو دو او داغه نه خپل پہچان جوړ کو ډېر کول ټاچینګ خوړو بس خلک لایک کوي خا نو ورسو برازم چې وای منجن ماما ولی یو بل سنا او دا کریکٹر څنګه د پوجو کو خو اول غواړم چې غنی رحمان نه دا ته پوسو کم چې ساسو د مردان سره تعلق ته نو ساسو شروع کی سکولینګ ار ساسو ژوند ورکواله ټول په مردان کې تیر شوه دي جی بیسیکلی زمانګه پیدایش کم دی دا تخبی غاړه ته دی خال تم بچپن نه تقریبا اتمه پور سبق ما وی بیا من کراچی ته شفت شو دا باقی تعلیم ما کراچی کې وکوم کراچی کې مسلسل 10 15 سال تیر کل فیملی سره او نو باقی تعلیم او الته جاب او وغیرہ نو د کم دي کې تخوی سر تاسو خا زی یاد ک اغه زی او کراچی ډیر فرق کې کنه ډیر غټ خار دی او ډیر تیز دی بالکل جی کنه پنځه بده نور خارون ول تک چې کم دی ژوند ډیر تیز دی نو خیر ته خوړو کې وی چې ال تک لاړ بیا اوس واپس رالی نو دا راتوې چوڑ کوالی کې تلې وی سمر بدل شوه اوس تاسو زم زمونږ کې پی کې هم ډیر تیز شوه دا دې د څنګه ګوري بیسیکلی څنګه چې لکه د ویلج ماحول او تاسو د خار ماحول یاد کوړي زیات ډیفرنس دی پکې زیات فرق دی پکې منګه چې کله کراچی ته لړ ولته هغه ماحول سره منګه دد شو ورج شو نو منګ ته لکه کوم دنیا پتر چې دنیا څنګه راکم څه خلک پکم ځای کې پاتې ځکه چې کراچی کې د هر ځای خلک شته هر ځای خلک پکې بالکل نجیبه او دین علاوه بیا چې موږ واپس په 2010 کې واپس راړو نو بیا موږ مردان کې شپ شو مردان کې موږ سټل شو مردان کې زمونږ رهائش مردان کې خاص مردان کې نو لایف ماشاءالله ډېر خوله تیریږي دلته عالتم خوله تیر دلته خوله تیریږي پاکستان ټول خوله خوله دي او چې په کم ګوټ کې زمون مسلمان نو رو روسي کې کنه ځین چې بس شکر دی وباسي آزاد ملک دی خود مختار ملک دی او خوند دا راتوي چې اوس خو ډیر زیات شوخیانی کې ورانی کې دا راتوي چې پروتوکول کې څنګه وي پروتوکول باندې ډیر زیات ورانی کول او ډیر زیات زمون کر چې به مېلمانه اکثر راغلی کنه خیال کو نکلی مېلمانه خو چا کر خالی لاس نه ځګر فروټ یا س شاپر یا س بیکری میکری مټای کنه نو چا مېلمانه به زمون کولو سره خبر شول ما په هغه باندې حمله وکړه ما ورغه نه هم خاجب کې ساجو مور به مې आवाज راکو تا جوړ بیا منجنو کو منجن دي خوراک ته لکی کنه ما ور خوراک د شیزونه ډیر زیات پټول دا پټول خو اندازه کده وړ کوال نه نوم تاسو سره تر فیملی رو دغه سبق کې څنګه وي سبق خو می اتم پورې په دغه تاسو ته مې وي نه مې لکه سبق کې څنګه وي لکه تکړه وی ور کی کنه کل به کو یاره ماشاءالله زب کلاس کې مخه تکې ناس تمه اشاد چې کم کې نیاګه ته بچاګان وي کنه او مخه چې کم کې نه تکړی او مخه تکې ناس تم خو ما تکړو ما خا تکړه وي نو اوس پر اعظم جاوید زاده صاف طرف ته صاف وړ کواله هم په مردان کې تیر شوه دي جی زمونږ رستم علاوه کې سر تعلق ساتو ام مردان نه لګ سیټ ته ده او بالکل کله سیټ ته نو ډیر خلک په مردان باندې مشهور دي او رستم نه مورې ده بالکل اورې ده لم نه نو سکولینګ دی ممال ته وشي سبق تلته ویل سکول می اغازه کې تر دو لسم پورې ویلې ده او سکول کې در لسم پورو بیا کالج ته لړو سیکنډ ایئر مو کو بیا نه نو څنګه سکول کې تکړه وی لګه څنګه چې ما غنی ورم تکړه هونو دا بچاو دا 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 بچاو سر ناس سکول کې وکه چپړې هغه ما را سوالې وکړې خا یو د ماشومال زمنګ خو د کی پی کی مو غړ زمنګ دا د غم د خیر نور زونه کی زمنګ مور پلار یو دا د غی چ منګ څنګه سکول ته لګی داس منګ سبق ل جماعت لی مدرسې کنا مدرسې ته بم لګی کنا نو آی نو ما خو خیر د اپا نه سبق ویل زم ما وړ کوار ټو نو خار کی تیر شوه دی کنا نو زو چا په ل سبق لمه کنا نو ډیر سخت و ما نه غ نه ری کنا خو هغه دا یو کمال د غی چ تقریبا ز دریم کوم چې ما قران مجید ختم کړو نو تاسو څنګه وی د سپاری سبق کې دا مدرسې کدا کار چې مدرسې دا کم چې مولیان یا دا باجیګانی کنه دا ډېر زیات سټریک سخت ډېر زیات او دا دې سزا ډېر خطرناک ډېر خطرناک او الټا لازمان وال کوي نو موږ اکثر دینه او نه اجازه سبق وایې تیرې ټپ ختم کړی دی رحمان چې پوره کوالی کې اساس کوم ملګریو په سکول کې هغه وسم سره رابطه کې شته دي
زنی ملګری جی بالکل داس تقریبا چې یو 16 سال بعد یو فیسبوک په دې واتس اپ باندې ګروپ جوړ شو په پای کې زمونږ چل هټ کم کلاس پیروز کنه کلاس میټو ون پکیټ شي ودی او مونږ باکره تعلق ساتو ډیر ښه ډیر ښه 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 نو اکثره هغه ملګری لیک زم هغه ملګری داسې کنه چې هغه وړ کوالی کې چې سره تاسو سکول ویلی کنه نو هغه ته ساده ډیر داسې خبرې پته کنه چې هغه ته غواړم نه چې وې کنه خو هغه ته پته ښه دارا ته وای چې وادم کړه د جاوید تاسو نه جی نه مې نه کړه کو جنم کړه دا پرسنل لایف بار کې راته لګوای سورونه کوین نه نه په حال هم لاس نشته نه رونه خند خو دې فلال زنی سره خیر خیر دې لګرونه خوینه دشته شته الحمدلله یو خور مې دا واده شوی دا درې بچی دي او دوران مشران رونه دي او مشرون مې واده کړی دي نو ته کشرې زه دریم نمبر يم لکه ها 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 صحیح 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 او دا چې لیک زه خو واپس راځم تاسو د فیل طرف ته چې څنګه تاسو په دې میډیا کې کار کوي او از زغوالم دینه علاوه چې کله تاسو سبق وي دا خو اوس دا اپ راغ او تاسو سوشل میډیا او دې ځون ته راغلي دینه مخ کې سوچ سوچ زه بس جوړې غوښنه وړ کوالی کې سړی وي چې لګز به ډاکټر جوړې کې انجنیر به جوړې کوم پولیس ته به زمزنی وي آرمی ته به زم نو جاوي چې ورکوټیو ناغه بس سوچ کو چې چاته زم بس ما خو سوچ دا چې زب پولیس جوړېګه ما خو بس اونشو بیا آینه پس چې ما دا فیسبوک انسټایل کو دا سه تصویران سره مې ډیر زیات شو کو ډیر خسته خسته تصویران مې باسل خلکو ډیر لایک کول نو بیا دا از کیمرامن کې از ا ماډل ته ډیر زیات خوي پکچرز کې لکه چې تاب لکه مور لکه چې لکه اوس ته غنی الرحمن له تصویر باسي نو خو کنه تا بچ تصویر سره تا ما بچ و باسو نو لکه هغه صحیح راته ډیر توله راته نه نه کی مقصود دا خبره نور غا خو چې ځل نو باسم نو یې خلاص دې چې کنه مال چې باسي بیا ځان ته خلاصې ښه صحیح ده نو بس بیا داسې د الګانو د سټېټس لګولې نو زما ډېر زیات خوش یار چې زم داسې یو ویډیو جوړ کم چې د غشي نو دا ټیک ټاک اپ سو د کې بل پنجابیان ډېر راتلو نو ما وی چې د کې دا پښتانه راشي نو دا به سونه خبرې نو خانو دیل را لیزو زه غواړم چې لک پرسنل احساس ته پوسونو کوم چې خلک تاسو سره فیمیلر شي چې لک پرسنل د غبانی پوزیشن سو اوکې نو سر فول ټایم تاسو ټیک ټاک او سوشل میډیا باندې غنه لگا ور سری خو سو جاب سره دغه نه کوي تاسو دغه ته پوسو کپلو دکان کې لا چیسینګ سیکنډ ایرو کو دینه پس مارکیټ کې یو کپلو جاب او سیل مینی می شروع کړ ډیر ښه نو د مردان تر د شیرین کوټو زید کپړو د کپړو یو زید ډیر مش ښه د نوخان نو چر خوښ د نوخار د مردان په منس کې راځي کنه شیرین کوټو باندې ما خیال لګنه نو ال دغه چې د کپړی وډیر زید خمار کړي بیا خو ته په کپړه باندې زید خپويږي چې بیا ته بازار لو چې تا د انسری بوز ولې ناراض شې ښه نو بیا اغل ته تاسو خپل کار شروع کو او سلمانی کوم او سم لګیا ما ای سره کسره ما بس هغه مزدوریه کې او زو سره کار کوم او بس دکانداری بس نی مزه چلو ما چې هغه نه یا زبردست ډیر ښه ښه غنی رحمان تاسو څنګه تاسو څنګه وی چې لکه سکول تاسو په کی پی کی کې بیا تاسو کراچي ته لاړې مخې سبق کمال ته ویل نو بیا اول خدا خو شروع شو کنه سوشل میډیا غین مخې غنی رحمان چې کوم دی دا غس سوچ وړ کوالی کې چیرې زبدا جوړیږم یا زبدا جوړیږم بالکل دینه مخ زما زچ مطلب یو 10 15 سال مخ خبره ده د کراچي کوم بنګ استودیو ته ورځ لاړم تاریخ شاید سره ملاو شم ما ورته ډرامه کې کار کوم ها مته ته خوري وړو کې اوستا خو لکه سیکټینګ میکټینګ نو بیا ما تا یو ټاسک را کو ته یو البم جوړ کړه شانتي پای کې بس تا اکټینګ وګورم باقره پای باندې خپل خرچو کړه البم جوړ کو اغلم چکل اغه البم ورو ناګه ماستر کاپی چې کومه ناګه زما پلار لپاره لاس ور لاغه ما تا او کنه و چې کدا پته کدا کار باندې په بار زما ډیر زیات شوق اکټینګ سره مې زما اکټینګ ته ما خو زم را خاصه سوړ کوالی نه دغه شو کی چې زما اکټینګ لرا زما ښه صحیح ده په بار اغه دغه زما ناکام شوه وخت کوشش خو دینه بعد بیا چې کوم دې زمګل ته مطلب بس ایونټس وغیرہ به وکنه په کراچي کې سټیټ باندې ما ډېر خپل فارم ورکاو ځکه دلته پښتونو ماشال ډېر غټه کمیونټي ده ما نه تاسو واده کړی دی الحمدلله زما 2010 کې واده کړی دی ها ماشمان نشته دې سو ماشمان نه یو الګ دی بیا جنې دی یو بیا الګ دی ماشالله ماشالله ښه سیدا اوسرونه خويندې تاسو او موږ سلور هونی ټوټل او درې خويندې او ټول واده کړی دی او تاسو فهم نمبر په سکند لاسټ ام اخیری خلاصه کدونه ورانه دا سکند لاسټ او اخیری جې لګران غوته کی ښه اوس واپس از مې تاسو ته تاسو چې دا سیمه غوښتل چې په ټیک ټاک باندې واکسر د اردو سپیکرز بزیات او نمای شر د پښتو کې مونږ د دې دغه تراشو صحیح ده نو سٹارټ د څنګه واغسو ځکه چې سمره ما د پوسو کو پروګرام نه مخکې تاسو چې مونږ سوشل میډیا ته چراغ دا غینه پس تاسو فرندشپ تاسو د غنی الرحمن شروع شو نو ګدار اته وای چې ټیک ټاک ته څنګه ځکه دی باندې څنګه فیمس ویو دا دا زی لول میډیو غانه د اردو ورکولې ښا
خاص خاص مزه نه راغله ډبینګ به لپ سنگ پر دې आवाज به کنه ما یو خاکو کړ چې اگر ډیر پخوانه کیسه وا زمانہ خررو کشوی نو ز یو داسی گرد موتر وتر نو روڈ می کشر اگران د بوز کی سب سے گرد یم یار خرران رو کشو دن دا سب ودا سی دی بر غرتو گئی جنوی را پیدا بشین ز داسی برو خ جم نو یو کس خپل لیلا ته داس کی چې دوزی ولی چې یار لیلا ستا پستر کی ماته غوند دنیا کاری نو زم چې دته پستر کی غوند دنیا کاری ام روکه زمانہ خررو کشو ته پکا غو ګورا خپل از سیل مین هم تاسو کار کوي نو دې ته پر بده ټایم پیدا کی دوسه کې دا خو سحر لاړ شن تر ماخام پوری سړی د گاګ سر دوه نماز غوي غنه او خاص کر چې پینځه روپې هم د سره کم نه نیمه ګنټه خود له خزي مازغه خوري کنه دا سیدا کنه دا غو هم کنه نو هغه نه نه مو نش تر سره او دا خو ما سره د رښې پیسې مې نش تر دا نو دومره چې ته مهنت وکې او دونه د مازغه خور ناغې نه پس مې انرژي وچ تا و ټیک ټاک جوړولې څنګه بس دا جمعه پر زمونږ چټي یا دا مارکیټ غونډ بند دیا بس چټي نو رور مې زای ما اکثر ویډیو غان جوړ منجن طرف ته لړ شمه دې لګ مردان زمانه سیټ ته دی نو بس د سرم ویډیو غانې جوړولې چې دیم لک زموږ نه سینیئر دی کنه او نو بس د سرم جوړو کو دې ما سر ویډیو غانې جوړ کې نو هغه مونږ ډراپ کې وساتو دا سې چې کله بس ما هم کې دغه شی نو ویډیو پوسټ کوه خا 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 دا سې لګ لګ خا صحیح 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 خا صاف صرف تر اعظم غنی الرحمن تاسو چې رال ماوی کې تاسو یوټیوب مخ کې دغه کړو تاسو چې نه تاسو ول ټیک ټاک لراله صحیح دا نو دا غد ایکټینګ دا جراسیم او شوق په کراچۍ نه وړ کول نه تاسو سره صحیح دا نو بیا تاسو وی چې لکه کراچۍ کې اب سټیج باندې مختلف ایونټس کې تاسو کوم دی بار خوا غس صحیح دا خو اغه سره بظاهر خبر د ایکټر یو تندې چې هغه پاغي باندې نه ماتي کنه بیسیکلی چې هغه صحیح پرفارم نه کی نو بیا ٹک ٹاک نمک کی سر ڈرامہ سدسی دغه کیم پرفارمنس کړو کنه صرف ایونټس ٹک ٹاک نمک کی ما لوگوں تے کار کړو شپختورو سیب سرا ہاں او جی ماشاءاللہ ډیر خ ډایریکٹر دے او دے ہم ٹی وی پښتو لیم ډیر زیات کار کړی دے هغه سره مې باقاعده دا هم ټي وي کوم پښتو کې ډب اردو ډب کې پښتو کې کې ما ډب کې مو سره ما وایز زما دو درې قسمه وایز سره ما پکې کړې ده هغه سره بال تخپل کور کې سټوډیو وایز کې بزره نه استم نو پاګ وخت کې ټیک ټاک مکتا کوم نو او دین لا والا کا هغه ما ته بیا چانسز هم ډیر زیات را کړی وو وې زه به تعالی کا ډرامه کې وایم دا خو بهر ما خپل جواب هم کوو سره ولکه هغه تاسو سره سره جواب کړم زما خپل د موبایل شاپ دی او دین علاوه زما دی لاهور کې ما یو دوه میاشتې ټریننګ کړی د امریکانا کمپنی طرفه نو د کی اف سی کې کوم د فوډ انچارج وم نو بیا غا د عمان زما فری ویزا وا ما کینسلم کړله مې بدل ته زما ز سټیبل شوم اوس پکلی باندې وم زو بار نه زما مسافری سخت دی کینسل کړ دی کال خان مطلب مسافری دیم کړی دا او کله مې وخه بس اوس مې ارس کینسل سونه ټایم لګه مې کړل ډېر مینه راکړي تقریبا بس لاس یو واته میاشتې واته میاشتې واته میاشتې مسافرۍ ګورې ډېر سخت دی سړی بهر تیرګي ښا نه ښا نو عمان کې ټایم چې دی نو هغه تیر کړ دی مسافرۍ صحیح ده نو یو آرټست انسان چې هغه د خاوري نه لري وینا اسې موږ وایو چې آرټست وی سنسټیو کنه هغه ک اکټر وی هغه ک سنگر وی هغه ک پینټر وی هغه ک شاعر وی وی سنسټیو کنه نو لږ وځه صاحب د مسافرې خبرې ورم ځکه چې زمنګ ډیر لیدونکو تاسو ته معلومه ده زمنګ ډیر خلک چې کوم د روزي د حلال روزي په تلاش کې چې دین واغه مسافرم دي نو مونږ ته باغنی رحمان وای چې مسافرې کې څه شی چې هغه په ډیر زیات بد لګیدا زبې یو دا خبرو کوم چې یو انسان خپل مطلب یو بنیاد جوړ کړی کنه او کر اکټینګ په ذریعہ باندې کې دارس بزیر زو مثال یو ورکو تاسو لندر کوم د الزیب مجاهد زما بالکل ائیډیل مې ده صحیح زما مکمل داغه کافی کرنا کړو کوم اگر چکر اندر فیلڈ نہ ہوت کنا او بار یورپ تا لاڑو نا اگر کون کیریئر خراب شو لکہ داغا غنوں پاتے نہ شو کنا اگر زڑی ویڈیو کنا خلق بار بار گور ڈالی خو مطلب اگر س مجبورے پوجا بتریا ہم تا شو دلتا ایکسپلین کولے او بار لکہ ما غ سوچ کو مے گورا کو دا تروس پوری پوری میڈیا کی وے پ سوشل میڈیا کی پ الیکٹرونکس میڈیا کی وے کنا د دبوس کم دغه وی لکہ فالوئنگ بوی د دی کنا نو لکہ اگر دین جدا شو الگ شو تے کنا نو داغا دغه وس خلق دونا اگنور کی لکہ خو لغه جانان نو می پاتنه شما دا سوچ کوم لکه واپس د خپل ملتزان را رسومه
د پښتانه ډیر زیات مين لري نن سبا موږ سره او هغه د مين هغه دغه دونه سیوا شو او رفت اورز فال اور سیوا کی فین فال اور سیوا کی په هر اپ باندې لکه هغه لایک شو هغه سنیک شو هغه یو شو الحمدلله ډیر زیات مين ملاویږي او فین فال اور رفت اورز بړایويږي نو موږ ته دونه مين ملاویږي او باقره چې کم دي ارننګ هم سلیکټر راځي نن سبا کې نو بار تاسو ضرورت دی نو دا مې ته پوز مې دا و چې مسافرې کې سړي زیات دردون کې دردون کې خود مور پلار د امینه د ورونو خويند او د وطن د امینه د ډېر زیات پزابي او خوب په لکه صحیح خوب پکې نه کیږي ها په خوب کې خامخا چې په یو سړی ډول نه خپل ملک برتر یادي خپلوان برتر یادي خپل کورواله برتر یادي د خپل مور د لاز غ روټي برتر یادي بالکل او خزري د خزري لاز روټي برتر خامخا یادي خزه او خیر دونه په مینه چا روټي نه پخې خو مور ډېر نه خزه غریوم پخې ځکه چې هغه ټول مور پلار ګور بریخه تاسو ته ځان خلاصې ځان خلاصې ګور ته بزي خیر ها اوس راته وای چې ټیک ټاک تاسو راغی ټیک ټاک ته څنګه را لې لکه څنګه د دې غوندې او تاسو به کته څنګه دا زه یو سیمپل خبره کوم یو مډه یو دوا مشرانو او داسې زه پټي پکاړه ولاړم دا په پټي کې جګړه واخپل ماس کې ها ا جګړه دا ګډه رفانی و ماته اسماعیل شاهد او شترحمان شنو را یاد فل ها دا کې جګړه نه ماته ما دا خو ډیر خپل جګړه دا ما غینې ما سره یو وخت کې ساده موبایل او کی پیډ والا نو ماته پاغي لګ ریکارډینګ او باباګانو نه کړم ناغه ویډیو چې ما وکړ تاغه ډیر فنی و ډیر فنی ته جګړه بس هغه ډایلاګ ما ځاګه تا سره وکړو او ناغه ډایلاګ دوه نه خپل ډایلاګ وشو چې هغه مونږ په ټیک ټاک نه ویني ورغره د دې دغه میوزیک لینو مو میوزیک لیا دا هغه وخت مونږ یوز کوو ها ناغه له ما ویډیو ورکړه ویډیو ډیر خپل وایرل شو نمای دا خوري آسان کار دی بس ایکټینګ خو مونږ کی اولډی موجود من بس ما دا بیا د علاقې کول او ډیر خپل رواني شوی صحیح ښه تن فالوور شروع شو لږه ښه اوس دا راته وي کنه غینه پس تاسو بیا رالی یوټیوب ته یوټیوب ته چراغ ایزنی پروګرامز ایزنی لینکس ما تاسو کتل چې تاسو روستینګ هم کوي ایزنی پروګرامز هم کوي تاسو نو اغا د ټیک ټاک نو لوس تاسو وچ دا شروع کنه نو دا راته وي چې تاسو مین مقصد سوچ تاسو یوټیوب ته رالی انټرټینمنټ ته روستینګ دې سره دا خو دا څه کارو چې زما یو پنځه راک پال اورس کله په ټیک ټاک باندې برابر شو نو ما د مرګور مشوره وکړه او تی یوټیوب چینل جوړ کا نو مې لکه دې څه پیدا راوې دینه و ارننګ کیږي کنه نو مې لکه دې کې بس اپلوډ کوم دا خو ډیر غټ ټایم غواړي او یوټیوب خو ډیر خو کنټینټ غواړي تا نه خو کوالټي غواړي دې رولز هم ډیر سټریک دي کنه نو بارال ما په خپل ټیک ټاک مټاک ویډیو غانم کړنه کلی ورکا ولي او بیا په ما خپل داس یو سو واین زم شروع کړ بیا مې روستنګ ما پس شروع کو نو غا یوټیوب چینل زما ډیر زر پروموټ شو ها تقریبا چې میاش کدن نه مونټایزم شو بیا پال اوس پډر تیزی سو تقریبا چې 50 کې کې دي زما په خیال چې زما ډیر خبره ډیر ډیر نو ما هغه نه ماشاالله سره ما تقریبا لاک ډیر لاک پورې ارننګ مو کو زه به واپس راځم ساس فیسبوک طرف ته خو جاوید نم ته پوس کوم جاوید تاسو یوټیوب چینل نه کولاو کړی خپل یوټیوب چینل ما کولاو کړو به زمانه پیو لکه دوه ټایم عمر سره نو کار مې کو یو جمعه چټي بو بس زما په ساوند پتننګ لاندې افیکټس نه ولګي دا هغه باندې کافی رائټ راغې بیا سو مرګری او نو ماته چیرې سم دا ولې نو هغه ماته وی چیرې دا تبا دې دا د لز خرصومه بس ما وی زوره کنه هغه بیا هغه دا کو څونه فالوورز دی سبسکرایب هیڅ څه تقریبا 24000 کافی سره په یو میاش کې مونټای شو او سې شو یو میاش کې سره برابر شو اصل کې دا مسله دا و چې ته اټسن کی نه ملاوي دا پکه چتا کوډ غلط ورکړو نو هغه کی ته ډېر غټ انتظار کو هاران لده پسی ها او جی نو بزا غم نزان بیغم کو چینل نزان بیغم کو ها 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 دا راته وای چې د فیسبوک طرف تاسو چې فیسبوک باندې سه اسلامي هغه کی تاسو جما تقریبا 3 لک فالوورز دي کنه نو فیسبوک او د لک څنګه چې تاسو ټیک ټاک سی کنه په دا باندې هغه روستینګ نو په فیسبوک باندې اومخه کنټینټ د کانال تاسو جدا تاسو نه جیل ته ډیفرنٹ دی جی فیسبوک دا سیس دی کنه چې په سوشل میډیا کې ټول نغټ اپ فیسبوک دی ها او یو پہچان چې انسان جوړي د فیسبوک نه جوړيږي ها فیسبوک دوه نغټ اپ دی چې دا پوره ورلد کې ډیر زیات فیمس دی او دا ډیر زوړ اپ هم دی ما ته مرګور مشوره راکړه د ټیک ټاک نه مخکې نظام فیسبوک آی ڈی خو لکه فیسبوک خو 2012-13 کې ټول خلکو جوړ کړی وایي یعنی نو ما دی 2017 کې شروع کې پیج جوړ کو فیسبوک پیج خپل نوم باندې غنی رحمان عثمان خیل بیا مول لوست خیر منجر ما معلوم ورکو ټچنګ ورکو ا پیج باندې ما دا سي مطلب یو زنبل زن ویډیو غان راخصو خو بیا په خپل ویډیو غان شروع کړی یو میسج والے ویډیو ما جوړ کړل یار هغه میسج والے ویډیو 24 غنټه پکې دی ډیر زیات شیر شوی و ډیر زیات سپورټ به پاګی باندې نو الحمدلله هغه دغه کنټینیو ساتلې دی اوسه پوري دا اوس پرونی خبره ده زیات سره ما یو میسج والے ویډیو جوړ کړی لکه زمون د مور اپریشن او ماته پیسو ضرورت یو د زمانه پیسې پلار کی پټی کی نه بیا دا چې په پیسو کې ګورې دا یې چیټیو پچټ کې دکري چې دکې پیسې لکه مور اپریشن دې
پیسې واپس مند راوړې خپل 1 لک روپیه راکې چیرې دا خو کیمرې تاسو ردام والا په 24 غنټو کې 1.5 ملیون هغه ویو شوی دا او 26 لک ریچ شوی دا لکه ډیر تیز روانه ده لکه په فیسبوک باندې خلک ډیر زیاته مين راکې منګلا او ډیر خخه کمنټس په موږ ترازی خو ګوره تاسو چې ما څنګه وی نجیب چې د فیسبوک ځان له کنټینټ دی یوټیوب ځان له کنټینټ دی او د ټیک ټاک ځان له کنټینټ دی بالکل هر یو څه د بل بل کنټینټ دی صحیح ده اوس راځم لګ د یوټیوب طرف ته کنه چې لګ مونږ یوټیوب د سیده او روسنګ سیده چې هغه په هر جبه کې په هر ملک کې هر ځای کېږي صحیح ده خو زمونږ طرف ته چې دی لګ ډیر زیات پرسنل زی لګ ډیر زیات بلو د بیلټ زمونږ خلک زی صحیح ده او صرف د لګ سبسکرایبر دار چا په کاری پیسې د چا بد شي خو د ټولو خو خو هغه کله کله داسې کیږي چې مونږ یو ټاپک په سډیر زیات ون خلو غنه صحیح ده د دې ته څنګه ګوري په خپل نو ټاپک خو چې کوم وایرل غنه هر څلې کوشش کوي چې دا وایرل شي ته زور شمه او هغه باندې ویډیو جوړه کما اوس اگزامپل خو نشم درکوم لیډر یوټیوبران داسې دي کنه بیا مطلب لایو پروګرام دی کنه سم شو ویلې خو بهر لکه زیات تر کسان داسې کوي چې کوم وایرل شي ځای پسې ورشي ا ټارګټ کی زیات تر کسان ما کتری دي خو لکه زم چې ګوره همیشه لپاره ته هغه سیس پیش کوا خلکو ته چې کوم ناشنه نه وي کوم کې او سبق کوم کې او میساج کوم کې او میسج او کوم ستا خپل کنټینټ دی لکه دا نه کول پکار زب زب نوم نه خلم کنه خو زب د سم چې یو دو فیمیل دی مور لور کنه هغه تاسو ډیر زیات ټارګټ او کوي کنه صحیح ده سو سیریسلی لایک زدا ایم کنه زمونږ سوسایټی ز د چام لا تر نه کوم زکه چې کنزل کول بد خبر کول ولګر خبره کول هغه که هر څوک ته غلط ده اګه سړی دی که خزه ده که مشر دی که کشر دی نه دی پکار صحیح ده لکه اکثر مونږ اکثر ماشومان مخ کوي کنزل مونږ چې ماشوم زده نه کی صحیح ده کله زمونږ مشران ناشر مونږ هغه نه خود د زمونږ سوسایټی کې خبره ده چې چلے که ما ډیر یوټیوبرز کدي ډیر سړی کتلې دي ډیر فیسبوک کې ما ده خلک کتلې دي چې هغه ډیر ولګر جب یوز کوي د خدي د پارا سړی سړی صحیح ده نو سره د بریتی سره د ګیرو سره د پختو جبګي نو هغه ته څوک بد نه وای یو فیمیل راځي هغه یو خبرو کې نو ټول د هغه پسې کې نو ځدا ما کنه چې یا خودی ته وای کنه هیپوکریسي وای کنه کنه چې ته یو سیس غلط ته نو هغه به د دواړو لپاره غلط ته نو که بیا غلط ته نو دواړو لپاره غلط ته یو د لپاره کنه چې کنه ته غنی رحمان دې ته څنګه ګوره زه به دا خبر وکم چې ګوره کنزل خو لکه نیکول پکاره بالکل او ما کو چې یو سروستن کړې مې کنه تاسو به کتلې مې خو ما په روستن کې کنزل لکه کدا خو د الفاظ مې بالکل نه یوز کړی یو پنی انداز سره مې کړی دي خو بهرحال کنزل ته بزه پدی وجه ویم کنه چې ما روستنګ چا پسې کړی دی کنه تاسو چې کوم فیمیل وغیرہ یاد کړل اغه لکه کنټینیو دا شی برقرار ساتلې دی اوس پوری ساتلې برقرار او اغه دې شینه نه وړي نو ما خو پسې ډیر روستنګونه کړل خو راکدا زماره واس کار نه لري خو الله پاک دې پوی کی نو لکه زموږ د پښتو معاشره دا سیده کنه چې دا غلط کار او غم دی خو ځې د خلینا بالکل نه منی نو بار بار موږ د خبره په سوسو چینلو کې ما را خصوصو انټرویو کې ما را خبره کړې ده چې لکه موږ خو مقصد دا موږ چې دی دی شنه ووري نه ما خیال دی ګوري وای کنه وای جګړه ختمې ده کنه جنگ په جنگ ختمې ده نو افغانستان کې به ختم شي په سوله راغل نه ختميږي یو کس کې غلطه خبره کوي او ته دا غینه ډبل اغه ته غلطه خبره کوي او ته دا فکر کوي چې دا په دې اصلاح شي دا ممکن نه ده ظاهر خبر دی او زه دا خبره کوم چې څوکم د کونه روزي دغه کین اف کورس اغه به یو مجبوري به خامخاوي ایون ک ساسو شوق او وسري تاسو کار کو کدی راو تی رسې دا ټیک ټاک شوق د خودي وسره وسره خپل د حلال روزي د پاره کارم کوي کنه سو زه دایم چې یو کس کوم په سم پویل شو زه کوم اکثره کته و موږ دا وایي چې یو کس تا غلطه خبره کو ته غلط نتا کوي کی فرق سپات دا یو خبره ده کنه نو ډیر زیاته مننه چې تاسو را لې امداسي کامیاب اوسه ګړندی اوسه امداسي زمونږ خلک لیدون کې ما ساو سیګمنت شروع کیږي چې خلک خفه کول آسان کار دی غنی رحمان خلک بیا خندول ډیر زیات ګران کار دی نو خوشاله اوسه ځکه چې زمونږ د پښتو د ډرامې انډستری خو تقریبا دغه د ختمه د تاسو معلومه ده موږ سره نبل علمزي مجاهد راغونه اسماعیل شاهد راغ نه موږ سره چې د عمر ګولو دا ټول اکټرز چې کوم تاسو زمونږ سینیئر زی هغه چې هغه هغه نه پس چې کوم دی موږ سره نشته نو دا تاسو غو نه ټالنٹ راځي نورم تاسو وزلېږي نورم کامیاب اوسه جاوید ساز درا تک ډیره زیات مننه خوشاله پدی باندې شم د جاوید زاده چې اغا دا چې اغا ټیک ټاک سٹار دی خو اغا دا دی چې اغا خپل مهنت کوي خپل ځان د پاره خپل فاميلي د پاره حلال رزق ګټي دا ډیره زیات خبره دا ما سوتي چې د ځوانانو کې دغه یو پوینټ شي دا ډیره زیات مثبت دی ځکه چې زمونږ اکثر خلک چې 15 کسان یو بجنه غبیا پکا چټیشن ودری کنه او نه دا خاکساری چې کومه دا هر انسان کې پکا دا ونس اگین ډیر زیات مننه تاسو ته ثانک یو سو مچ ډیر مننه شالو او لیدونکو دا وخت موږ سره دمه دا دمل الو بیا واپس راستانه کیګو په خیر پښتونخوا
خراغ لاس خبرونه تا لیدون کو اوس چې ما سره سوق خبرونه کی ملمانه دي داسې خلکو په لیدو سره یو خو مونږ په خپل موټیویټ کیږو چې کله مونږ د دې د ژوند سفر ته ګورو چې د کم ځای نه شروع کړی ده او کم ځای ته راغلی دي او بیا مونږ د چې انسان اشرف المخلوقات الله تعالی دومره پاور ورکړی دی کاغه خپل عقل او خپل ټالنټ وپیژنو بیا په هغې باندې کار وکړو په دنیا کې داسې کار نشي هغه ناممکن دی او هغه د ټایم څو کارونه هم کولی شي نو ما سره چې اوس کوم میلمناست دی هغه بزنس هم کوي هغه موټیویشنل سپیکر او ټرینر هم دی ټریننګ ورکوي خلکو ته اکټنګ هم کوي ما سره ناست دی شهرام اکرم ستړي مشي مہربانی تھینک یو څنګه تاسو جی صحیح صحت خاله نو تاسو خو جرنی کافی لوی ده زبید مردان نه را شروع کم چې کله تاسو واړه وای نو راته وای چې سکولینګ تاسو مردان نه شوي دي او بیا کوهار تلاړی زما بیسیک چې کم سکولینګ د مردان نه شوي دي او بیا زه کېډ کالج کوهار تلاړم نو پینځه کال عمل ته تیر کړم نو فیملی شفت شو کنه تاسو ولې نه کېډ کالج کې خو بز په هاسټل کې تاسو هاسټل کې مردان کې دا هاسټل لایف چې وی اکثرا نه ماشومان ته ډیر زیات سخت دی شهرام لپاره څنګه د مرتان نه وتل کو هارت تل زما خو بیسیکلی زما خو ماشوم والدا سي تیر شوی رز خپل مور پلار چې دین ټول نه وړو کې ماشوم نیازبین نوم دې زما ته اکثر دی خپل خپلوان بی بی غاړي وي کنه چې دغه وی غاړي دی خو زه د کېډ کالج ته لاړم نو زه ډیر زیات اول خو ډیسټربم اوس ګورم چې هغه پینځه کال چې کوم کېډ کالج والا هاسټل والا بیا کېډ کالج والا ازما د لایف ټول ان ا ویلیوبل ټایم وو هغه زما پرسنالټی کې لکه ډیر کانفیډنس او انډیپندنس او داسې نه راوستل ډیر ضروری ده ډیر ضروری امپورټنټ ها نو سو تاسو چې زکه کوم سورو نه خويندې تاسو ماشاالله ز زما ټول نه مشري او رور دي ورپسې دوه خويندې دي بیا ورپسې زم سو ها صحیح ده ها ها صحیح صحیح نو دا ډیسیژن د چاو تاسو د هاسټل ته یا کوهارت ته ګلواله زما خپل هم زګه چې اکثر نمونګه تیر چې کوم ماشوم ډیر رانی وي دا هاسټل ته ولګي ټرو زما اصل کې خپل هم امبیشن وزګه چې کارټ کالج مونږ چرال وی دونه مونږ باور دل چې کارټ کالج کارټ کالج بیا زما د پیرنټس هم ډیر خواهش وو خو چې زه لاړم بیا تا لکه ما خو زه خو نیازبینو مولته سزاګانې مې پنیشمنت سوم لکه ټایم باندې واپس ټایم باندې مو کیږي خپل کار په خپل کې بالکل بالکل خپل جرابي وینځل او خپل دا ډېر خیر غزه زما بیا لکه واپس راتلو زما موډ چې زه خودل نه پاتې کېږم خو زما پلار وی چې نه تو بم دا غلطه ای او دټس د بیسټ ثینګ خدای چې هغه زما دا خبرونه مړه لا او زیل ته پاتې نو اول سیس چې په هاستل کې شهرام ډیر زیات پروتوکول کې مس کړو چې کله لاړوي دا اولنی یوې هفتې لس ورځو کې سره تو کو چې سپس زیات خفوي مور پسې بس مور به ډیر زیات یاد ده ځکه چې مور برا پسیم جړل ما بور پسیم جړل صحیح او دا جړا دا سلسله بیا د شهرام سونه ټایم پس بیا دا یو میاش په پورا او پورا یو میاش زه په کېټ کالج کې مشهور شوم چې دا جړا والا جړا والا ما شوم نه ښه اور بیا غینه پس زړه ولګید ول بیا زه ماشاءالله دومره سیټل شوم چې بیا لکه هغه کې اپوینټمنټس ملاویږي کمانډری ملاویږي هغه کې بیا لکه زه سینیئر سیکشن کمانډر هم شوم ما ته بیا سوړم ملاو شو لکه هغه فاینل ډے باندې چې دغه نو دا ګولډ میډل چې تاسو سره ملاو شو دا راته چې دا سکول ټایم نه چې کله مردان کې وی لایک وی کنه چې دا کیریټ کالج تلاړ نو ال تبیا زه همیشه نه پوزیشن هولډر خو پاتې شوم بیا کیریټ کالج کې په اف اس سی کې چې د 2003 کې ما دکا د کی پی کې پینځه وانه بورډ سی نه غلا کوم ټاپ کړ په خپل نو دا کوم ته لګوي ډیر سټوډنټس هم ګوري دا خو وړه خبره بالکل نه صحیح ده نو څه خاص به تاسو چې عامو سټوډنټس هم تاسو زیات سبق وي څه شی چې هغه زما ټو بی ویری اونیسټ کنه زما د سټډیز ما با اخره کې کار کوله که زه دا ریکمند کوم نه خلکو ته چې تاسو اخره کې کار کوئ خو ما با اخره کې کار کو بس ما ته به خدای پاک لکه زما دا غوښته ذهن بس در کړو چې دا سه را کړو خو زه یو بل لته امپورټنت پوینټ ریس کول غواړم چې لکه موږ را لویګو نو موږ ته لکه همیشه دا خول کیږي چې راکه ته فرست رانل یا سیکنډ رانل نو بس بیا ته ایسم نه کنه او پیرنټس اکثر ډیر زیات پریشر په ماشومان باندې ما باندې دا پریشر شو کړ دی نو اکثر خلک پیرنټس دا سي اچي زما لکه اوسه پورې آی ایم 37 کال یم نو ما دا ایکسپیرینس کا سو فار چې ایون دو ګولډ میډل ما واغشت ډیر مزه وکړه اوبویسلی زما اچیومنت دې زما فخر ما سوم او خو دا غیله که زما په لایف کې لکه دا سي زما په اچیومنټس کې د ګولډ میډل څه دا سي خاص
رول ادا نه کو اوس خلکو ته دانه ویل غواړم چې تاسو لکه ټاپ ته لپاره ټرای مکوي خو زه هم چې په ځان باندې پریشر مراولې خپل ما ډیسارټ کېږي مو دا سیمه کما ګولډ مډل یا ز فرست سیکنډ ثرډ رانه غم نو ختم ختم شو ما فیوچر نشته بالکل بیا تاسو لندن ته ملاړی بیا ز ماسترز ما یو ټی کې ما د کو کو انجینرینګ کو په خبر کې ماسترز لبیا ز لندن ته لاړم او نو اکثر خو چې خلک لندن ته لاړ شنو پاتې شنو ته بیا څنګه رااله زما خو جرنی دا سه و چې زه ما هغه ټایم کې ما الته سیټل ډاون کېدل لکه سوچ ما وکړم نو او زه واپس سیده نو زه رالم په بل روټ باندې زما ته جده کې چې دین زه په کینګ عبد العزيز یونیورسيټي کې ما ته جاب افر شو نو زالته لاړم الته نه بیا ما ریلایز کړ چې یره د ازه چې سکوم لکه ما انجینرینګ کړی دی کمپیوټرز مې کړی دی خو دیس از ناٹ سمثینګ دټ آی وډ وانټ ټو ډو ان مای هول لایف کنه نو ما بیا الته خپل جاب پرې خو د زرالم ما مردان کې خپل یو پرسنالټی ډیولپمنټ والا انسټیټیوټ سٹارټ کو بای د نیم اف ایجوکیشنری چاږي کې لکه اټ واز ان انسټیټیوټ خو کې بم د خلکو پرسنالټی ډیولپمنټ کو موږ به د خلکو په اټیټیوډ باندې کار کو نو مال تنه دا پرې خو دو ما وی چې راشم پاکستان کې او یو بل خبره ده پاکستان کې د داسې قسم سیزونو لږ کمې هم شته لکه بهر ملکونو کې تاسو ته ټرینرز سپیکرز موټیویشنل سپیکرز او اټیټیوډ ډیولپمنټ داسې نه ډیر ملاوي ما خپل ایکسپیرینس کړی دی خو پاکستان کې لکه د دې سیزونو لږ کمې دي دا غي وجه بدای چې زمونږ زیاتره خلک پې نه پويږي ا کنه نو چې نه پويږي نو تاسو راځي چې موټیویشنل سپیکر ستو وای څوک دی دا یو دا اکثر مانه خلق په دموږ په سیمینارز کې یا په ایونټس کې تپوسم کوي چې لکه زه موټیویشنل سپیکر جوړدل غواړم زه څنګه جوړ شم زګ زنه خلق وایي چې څوک ډیره خبرې کوي هغه موټیویشنل ایگزیکټلی دا مس کنسپشن دی ها موټیویشنل سپیکر یو عام انساني چې کم په خپل لایف کې یو ډیفیکلټي آیډنټیفای کی هغه اني ډیفیکلټي کی دي شي هغه پرسنل ډیفیکلټي کی دي شي دا هغه د کیریئر ډیفیکلټي کی یو ډیفیکلټي فاینانشل کی دي شي هغه آیډنټیفای کړه او دا هغه د اورکم کول د لپاره هغه چې دینو یو پروسس شروع کو چیرې ماته دا کمی ده دا پوره کول دي اوکي هغه پروسس چې تا شروع کو او ته پاره کې لک کامیابیدل شروع شوې یو بیکم ا موټیویشنل سپیکر زکه چې بیا تخپل د لایف نه خلق انسپایر کول شي یو ایگزامپل را راکف لکه زه خپل تاسو له اگزامپل داسې در کوم چې زما لکه لایف چینج شو چې کله ما ته 2011 کې ما ته ډیپریشن شو ډیپریشن نی نو زه آی ډونټ نو هغه څنګه ما ته وشو اوس پورې ما ته ریزن نشته پتا ځکه زما په لایف کې څه ډیفیکلټي نه و خو خیر زما وادر روانو زما وی اني لایف چینجینګ مومنٹ کین کاز ډیپریشن ما خپل خزر ډیر خوخه د لکه څه مسله نشته خو لایف میرج ارینج اغه اول ارینج خو بیا لاف شو لکه آی واز کمپلیټلی هپی وذ اٹ اغه بیا داس چلو شو چې زما ډیپریشن چو شو ما اگین ال تلک موټیویشنل سپیکرز باور د لما به بک بکس ریډ کول ما سوچو کې د خلکو زما ډیر زیات هیلپ کو د دې سینر وته کې نو آی وانټ ټو ډو د سیم فور اذر پیپل نو ما بیا د خپل جرنی یوز کول شروع کړ چې لکه ما خپل ډیپریشن یا منټل هیلت ایشوز چې کوم اغه څنګه اوورکم کړ نو اغه نه خلک انسپایر کېدل شروع شو ول خبره اټ کوم اکثر خلک لکه خبرې چې کین نو تاسو به ډېر خبرې کین نو خلک لکه اکثر د نور خلکو سټوریز ویل شروع کوي سټیو جابز شو دغه شو هغه هم امپورټنت دی لکه هغه هم خلک انسپیریشن خو اف یو وانټ ټو انسپایر پیپل نو تبه د خپل سټوري نه خلک انسپایر کوي چې خلک تاسو اوري نو سټیو جابز کیږي خو د ډېر خلکو نه اوریدلې دي خو هغه تاسو ډیفیکلټي کتل غواړي چې تاسو خپل ډیفیکلټي او خپل سټوري چې یو خدای چې هغه خپل خلک نو تاسو به ایزی هغه ته ځان ریلیټ کول کنه بالکل یس کنه او دا یو خبر ده اوس څنګه چې ما شو کې مې کې دي چې زمونږ خلکو ته زیات د موټیویشن سپیکر دی په دني موټیویشن سپیکر سره کومه خبرې وکړو څه څه فائدہ به مونږ ته کیږي کایو کس خبرې وکړي هغه سره یا د دې سیمپل لکه اگزامپل اکثر دا ورډ نن سبا خیر لګ بدنام شوی دی بعض خلکو په خان دیم چې او فلان کې ایسه ونه کړو موټیویشنل سپیکر شو کنه دا سه میمز وغیرہ په مراد دا بیسیکلی دا یو کوچی څنګه چې ګوره د انسان په لایف کې مختلف ایریاز کې کوچینګ پکاري لکه اوس خلکو بعضی خلک انټری ټیسټ لپاره کوچینګ پکاري خو کوچینګ مینز چې د ایکسټرنل هیلپ ستا پکاري صحیح ده دا سه مختلف سیزونو کې د کرکټ لپاره یوشي لپاره بل شي لپاره کوچینګ پکاري بالکل دا ستاسو د لایف لپاره یو کوچی لکه زما خپل لایف کې پرسنالټي کې څه ډیفیکلټي ده یا زما د څه فاینانشل ډیفیکلټي ده هغه خو اورکم کول غواړي خو زما ته نشته پته څنګه نو څنګه چې خلک زی نور کوچینګ د پاره دا سې دا یو لایف کوچ تاسو چې هغه تاسو په سپیسیفیک سیزونو کې هیلپ کولی شي صحیح ده دا راته وایي چې کوم خلکو ته د موټیویشن سپیکر ضرورت وي صحیح ده او بل خبره دا ده چې زمونږ په سوسایټي کې او د بهر په سوسایټي کې
سمره فرق دي خلق د موټیویشنل سپیکر په قدر باندې یا په خبر باندې سمره پوی دي زګدا پوی دل ډیر ضروری دي کنه چې یو کس وو پیژنې ائیډنټیفای کینو بیا د خبره ته کینو بیا ته چې اوکی دي صحیح وي بالکل کنه نو دا د خبرې دي چې لیک کوم خلکو ته ضرورت ته او دلته به هر خلکو سمره فرق دي د موټیویشنل سپیکر سیده کنه دا غي هر چا ته ضرورت دي دا غي ایون موټیویشنل سپیکر ته ضرورت دي لکه زه لټ سپوز سپیکینګ کوم یا ټریننګز ور کوم یا کوچینګ کوم زخپل د نور خلکو نه هم کوچینګ علم زخپل نور داس سپیکرز دی انټرنیشنلی لوکلی چې هغه زه فالو کوم او دا غي نه انسپیریشن علم یو خو د دې ضرورت هر چاته دی هر چاته دی هر چاته دی لکه څنګه چې هر انسان چې دی نو هغه په لایف کې سنا سره ډیفیکلټی خو فیس کوي ات سم پوینټ ان देयर لایف بالکل سنا سره ډیفیکلټی به فیس کوي هغه ور کم کولو د پاره ایوری بډی نیډز little bit of help from the outside saida was yo da sasu education dumra khaz student bi ata sum motivation speaker agam da sinish da majbure na bashu la kata che zin khalak memes ki zaka che london and then bi ata su jadda da tool che ta su pri khuda da zid is da pa no matlab da che ta su har su khu sta su khpal choice na de taraf ra acting sanga acting da sanga ra le da jarasim ta su ki کله ندیو څنګه اکټینګ خو داغه هم لکه زلین کوم د خپل سپیکینګ سره بیسیکلی لکه یو موټیویشنل سپیکر چی یا یو ټرینر چی نو داغه د پاره ټول نه امپورټنت شی دی چې داغه انفلوئنس سرکل چی نه غدل وی لکه زما لټ سپوز انفلوئنس سرکل وړو کې د خو زبر دومره خلک انسپایر کوم او زما انفلوئنس سرکل کول ویږي نو زبر ډیر خلک انسپایر کوم ځکه چې ما ډیر خلک اوري دغه کیږي نو یو اکټینګ خو زما لک ډیر شوق هم دی بل زویم چې لکه آی اغه کې لیټ سپوز ما ته لک ډیر فالوورز دا غې نه هم ملاویږي دن آی کین کاز ا گریټر امپیکټ لکه ما خپل فالوورز هم دي خو بټ زما انفلوئنس سرکل کول ویږي ناغه کې به ما ته لکه اغه کې هیلپ ملاویږي ها صحیح ده نو اکټینګ چې دی لکه څنګه تاسو زما شوق هم تاسو وی چې وو نو دا راته وی چې اکټینګ ته اول را لینو اول کریکٹر چې تاسو کول واغی کې څه ډیفیکلټی وتا اوس مخه هغه خو یو نیگیټیو رول مو مووی کې چې کم کې زه ډیر زیات لګا صاحب دا پرسنلټی بالکل اپوزیټ دی نه اپوزیټ دی خو زما زما تخکاری چې نیگیټیو رولز کا کول شم او سو بیکاز اف لوک او هایټ ماشاالله اواز لوک او زما په خیال او لک ډیر زما په آی ډونټ نو آی کین ډو اٹ بیټر زما په زما دا خیال لې نو هغه خو زما ته پاره اٹ وازنټ دټ ډیفیکلټ ډایریکټر اوبویسلی ما سره ډیر زیات زما ول نه ایکسپیرینس هو تاسو په دې ول نه ایکسپیرینس د انسان ډیفیکلټی دا ما سره ډیر زیات مهنت کړو نو بیا راته وای چې سمره ګران دی او سمره آسان دی اکټینګ دا خلکو تخکاری ګوره ډیر آسان او بالکل اټس ویری ډیفیکلټ کنه ډیفیکلټ دی خو افټر ا وایل اټ بیکمز ا لټل ایزیئر زکه زه خو خپل ځان ته دا سیم چیز لکه زه په دې فیلډ کې ډیر په سٹارټ کیم سټوډنټ ایم او دا خو یو ایور لرننګ پروسس دی دا ورورو کیږي نو ورو چې بندا کیمرا سره د غشي هیلپ کیمرې سره عادت شي نو بیا بندا تر ورو ایزی کیدل شروع شي بیا غي سره ماشاالله تاسو ګو فینسی سو وای ګو فینسی ولې د مشمانو لپاره go fancy you kids clothing brand is among online او د دې تقریبا 6 7 years شو چې لکه دا کیږي هغه مونږ چې پاکستان ته رالو نو زمونږ یو اولنې ډیفیکلټی دا و چې دلته به د ماشومانو کپڑے ملاوي دي ارزه کې ملاويږي خو یا خو ډېر زیات ایکسپنسیو وي او یا به زمونږ د چوایس مطابق نه وي نو مونږ دا یو نیډ ائیډنټیفای کو سپیشلی زما وایف فور دا زما چې ایجوکیشنری انسټیټیوټ چلو نو دس واز سٹارټډ بای هر دا کریډټ زما شاغله ورکوم اوسې لکه زه ټوټلی رن کوم لکه دا کوم خو سٹارټ کړی غو سٹارټ کړی نو مونږ دا نیډ ائیډنټیفای کو چیرې مونږ ته لکه کپڑے یا خو ډېر ایکسپنسیو ملاويږي یا چې د نزنګ د چوایس مطابق نه نو وی ایکچولی فاونډډ ا برانډ نو هغه آنلاین تاسو خلک آرڈر کوي ایپ دې څه شي نه دا زم نو ویب سټ باندې ها ویب سټ باندې نو د سمره کالو نو سمره کالو پوری ماشومان اپ ټو 7 8 ایئرز لکه زموږ د 0 نو والا 0 نو 7 8 ایئرز پوری لکانو جن کول غواړو دا خو ډیره زیاته خبره ده نو تاسو ویب سټ په گو فانسی نوم باندې kidsgofancy.com kidsgofancy.com سای نو دا خوري راځه خبره زکه د منګه اکثر مچ د ماشومان شاپینګ د ټول نه ګران کار دی ډیر کنه د ټول نه ګران کار دی کنه ماشومان خوشاله ول ماشومان شاپینګ نو تاسو کولی شئ ویب سټ kids
kids go fancy kids go fancy okay com. kids go fancy.com خبر اٹ کوم د ماشومان شاپنگ لکه زما خپل ماشومان هم دي نو دا یو ایموشنل ایکسپیرینس دی لکه دا بندوی نو دی کې ډیر زیات کیر کول پکاري لکه مټیریل داسي چې غ سکن خراب نه کی او خولي می او دغه بل مونږ لکه کسٹمر سروس باندې یو پاکستان بل بیا اکونومیکلی باید لګ داسي وی چې لکه خلګي افورد کړی شي نه دا کوم ماشوم خو بیا بیا کپڑے چینج کولی بیا بیا وینځل نو اټ لیست هغه بیا خراب سائز بدلی گی ایگزیکٹلی ډیر زیات هم نه چې تاسو راغلی ډیر خوندې کو تاسو سره خبره تر یقینا شرم ساسو غندې خلک چې دی سوسایټي ټولنې ته پاره یو ډیر زبردست گیفت ہے سید تھینک یو ہمیشہ کامیاب ہو سے لیدن کو منگ سر دا وقت دما دا دمالو بیا واپس راستانے کی گو پخیر پختونخوا ہم پشتو ون یو نوے سفر پخیر علی پخیر پختونخوا تھا لیدن کو سنگا چی میوزک انڈسٹری بھی سنگا چی ڈراما انڈسٹری بھی سنگا چی فلم انڈسٹری بھی داسی سمنگا فیشن انڈسٹری ہم شدہ دے پاگی کی ڈیزائنرز کبھی نو آگی کی ماڈلز ہم گیزے کہ چی ڈیزائنر کپڑے یا جولری ہر چی ڈیزائن کی چی ماڈل نہیں نو آگو بیا سنگا تر تاسو پوری در رسی ما سر یو ماڈل ناس تے دا پی خبر سر دا آگی تعلق تے دا 2013 ناگی لگا دی ماڈلنگ کئی نو آگی سر بنور گپ شپ لگو ما سر ناس میر علی خان سٹڈی مشی سنگے خی جوڑے ہاں نو میر علی خان خو باول مونږ ته دا وایي چې واکینډ کې خیر اوس تاسو ژوند کوئ نو تاسو سونه ټایم په پیښور کې تیر شوی دی او ما خیلی انیشلی سکول وغیرہ به تاسو سٹارٹ خو پیښور کې یو زما سکول ټایم او کالج چې کوم دغه بیا مدل اسلام آباد کې شروع ها ها نو کله چې سکول ټایم نه وینو هغه ټایم کې بدوی چې میر علی خان ته چلی شو ته ماډل جوړیږي دغه چې ماشاءالله هایټ ساسو خدے او ہائٹ تم دے بیا ٹیچرز سے کم اوز منگا کلاس کی اگے بڑے زیات مت ہے چیا ستا ہائٹ تے پرسنالٹی دا نو تے دی فیلڈ توزا ماڈلنگ دا ماڈلنگ دا سکول ٹائم نا سکول ٹائم ہاں ہاں نو بیا منگا گا کال کی چیا گا اینول ہاں ہاں بس ائی کے با بیا ما اکثری سا غشتا دے کے ہاں نو بس سنگنگ وغیرہ بم کول نو پورا مطلب اینول چکم با اینول فنکشن اگے کے بار طرف سے دینو تم سنگنگ مم تا کولو ماڈلنگ مم تا کولو ایکٹنگ مم نو کہ ایکٹنگ سر ایم ڈیر زیاد شوق ہے رات وے امیر چتا سو سرو نہ خوین دی ہے اور مونگا پنزرو نو او ماشاءاللہ دری خوین دی ہاں دری خوین دی ہاں نو سمنگا پختنو کہ اکثر نہ داویل کی ٹی وی کے راضی نو دا غلط کار دے دا صحیح نہ دا تو ماڈلنگ تے ول راضی او تو داوی چ لگا وڑ اقبال نہ ساتھ شو کو نو بیا خپل فیملی دی تے سنگ راضی کا چل گا غی دے سرو منی چو کہ تو ماڈلنگ کین او کے بس زما والد صاحب چ کمو اگے لگ ڈے سختی بکول چت دی فیل تمو زا او نو بیا زما چ کم فرسٹ میگزین شوٹ راغلے نو غا کور تا ٹی سی ایس کڑو نو زو کور کے نو ما نو بیا چاغي هغه او قتل نغې له او واقعي ته ټایم نه ضایع کې نو خوشاله شو هغه رزلټ چاغي او رزلټ چاغي قتل نو هغه خوشاله شو هغه بالکل کور فوټو نو هغه چې او قتل نو بیا کافی خوشاله شو بیا ماته چې ته خیر دې کوي نو ګډ لوکس چې لري یا ماډلنګ د پاره نو جنکی خو هم اکثرا تاسو ډیر ځات تنګي د سکول کالج ټایم اوس خو نه پوهیږم د سکول کالج ټایم نه متخلق خپل نمبر نه جنکو مې کو بډی چړلې نہ بس میسج وغیرہ راضی اور بیا دی فیلڈ کی چلے نو بیا با دا اگنور کے خا اگنور او دا بیگ نو کہ زکا چی بیا دا جن کو زڑن نہ چی ماتی گی بیا زڑن اس مون سکو دی جو خا صحیح خا نو بیا اغا تاسو چی میگزین فرسٹ شو تاسو کو نہ تاسو چی دا مارننگ دا پار تاسو پت دے چی ڈائٹ بڑی زیاد کے اور ڈائٹ دے ایکسرسائز دے زان بفٹ ساتے زل می فیس گورم ساسو پکچرز دا وخت په سکرین باندې ښکاری کی کنه نو ماشاءالله ډیر تاسو ځان فټ ساتل دي او دا ډایټ ویل ډیر آسان کار دی خو هغه خواړه چې تاسو وخت نور خلګي خورو تی نه خو دا ډیر ګران کار بس دا به تاسو شارټ داسې وې مې چې بالکل لایف کې مالګه مرچکی دا سو پرې دی او پیکا سیزونه بخوره یی شي دلی سیزونه شو دا بوایل ایګ شو او چیکن دا بس ډایټ بکن او د سر تاسو ګران کار دی خواګه بنه خوري بیا فیس کټ راځي کنه دا چې اپ تاسو خوره لگا نو سونه ټایم کې فیس کټ راځي سونه مونږ دا آی مین لیک سونه ټایم بکاش دا ډایټ مونږ دا بغیر د مالګه بغیر د خوګونه بغیر د مرچکونه فالو ګم تقریبا 3-4 میاشتې لګي
پاو تین چار میاشتو پوره به بالکل پیکا بشه لایف په پیکای لایف په پیکای کنه خو هغه دار چې د خوراک لایف په پیکای خو نور لایف په نور نور لایف په بجا نو دار ته په ماډلینګ کې دومره پیسې شته وي سٹارٹ کی خودونه نشته چې تاسو کله سٹارٹ کوئ نو هغه تاسو ځان نه لګوي سټرګلینګ ډیر زیات او چې تاسو څنګه میگزین شوټس راځي ځکه څنګه چې ما دا اوس هم برایډل کې ټور ویک سکوم کنه هر کال نو دې کې دی بیا واقعي چې پیمنٹ خپ پیمنٹ هم کوي او برانډ شوټس تاسو کوي کې پیمنٹ شته صحیح ده نو بیا دار چې لګ اسلام آباد کې داسې سټوډیو داسې کیمرا شوټس په اسلام آباد کې اویلیبل دي چې لګ هغه تاسو خو خسته شوټ کې پورټفولیو د پاره زیات کر چې کم فیشن انډستری دا لاهور کې دا او کراچۍ کې نو اسلام آباد کې دونه څه خاص نشته خو بیا هم لګ ډیره گزاره کوي چې کم دی خو چې کم نیو کمرز دی هغه د پاره بیا هم خدي پلیټ فارم شته پلیټ فارم شته دی لکه کېدل شي او پروفیشنل چې تاسو غواړئ چې یار مال پیمنٹ مشي او پکې ز مخکم لاړ شي کمرشل ماته ملو شي بالکل کمرشل د مین پوینټ دی زګه چې پیسې خو زیات تر د اغه ځای نه راځي اغه بیا انډستری ټول چې کم دا کراچی او لاهور کې ده نو تکل نه وای چې تشریف شي ما سوچ می کول خو اوس زما دا پلانز دي چې زه شفټ شم اوس دا پلین د تاسو چې شپ شي کنه کراچي کو ناغل ته جوګي غټه انډستری نو موکي بډي زیات دي موکي ډيري دي بالکل صحیح خبره ها نو درته وای چې وادم کړی دی نه نه ملا وادم ها وادم لانه دې کړی سو اوکے نو درته وای چې ایجوکیشن سره سره هم تاسو بیا ماډلینګ شروع کو هغه وخت سټوډنټ چې ایجوکیشن نه فریشم نو ما بیا جاب سٹارټ کو فور میسی کې نو بیا التا چې کوم دې زما جرنی سٹارټ شو یو فوټوګرافر ته دلتا واکینډ کیږي نو آغا بمال تا میڈیسن کی بوما نو آغے چی کلمات او قتل نو آغے چی ستا پرسنیلٹی خدا زبطالا یو پورٹ فولیو جوڑوں پروفائل بیسا جوڑوں نو آل تنا بیازم ما سٹار شو 2013 کے آئی تھنک نو دا چی میکزین کی ساسو پکچر راغل نو دا تاسو سنگا لگا او مخ کا پورٹ فولیو ساسو یا فیس بک نا غی سنگا تاسو کانٹیکٹ کی آؤٹ فرسٹ فیس بک نا فیس بک نا فیس بک کے زما پورٹ فولیوز پروتو کنا سٹار چی کلا تاسو آلین آغے کے مخ کے ساتھ پورا پرسنالٹی آئی کے شو کئی ساتھ سو کیجول پکچرز ہی اختو اختو جوڑ کی آگا آگے پورٹ فولیو نہ بیادہ ڈیزائنرز سے کم دی یا سونا برینڈز دی آگے فیس بک نہ بیادہ گوری نو صحیح دا زمونگا اکثر نہ خلق چی دا گاڑی کے ساتھ چی کم پکچر دی دا دیر زیادت مزیدار دی دا ہم کم زی کی فوٹو شور کردی دی زبردست دا لاہور کے دے دا فاد حسین ډیر خاصه ها اکټینګ سره هم تاسو شوق دي نو څه پوری دی ټرای نه کړی چې لیک ټرای وکړي اکټینګ کمرشلز خو ما کړی دي خو اکټینګ ماته لګی چې ډراما کې لګ مشکل ماته لګی سکرپټ یادول اور اغا وای په یاد به یادې میمورایز کې او به باغی نه پسته په لاین زګه چې ما ایکسپیرینس هو دلته خانپور کې زنګا کمرشل او یو فون نو اغه ماته ساره 5 بجې ویلو چې تاسو راشه او 5 بجې زما شارټ چې کوم اغا چرتا مخه مې اغي سٹارټ کو نو زه 5 بجو نه وی خلته ناس نو مستل نو دې دا وجه نه او ارلی خو سا مشکل لګی را تا مور اکټینګ او دا چې ودارې چې بیا د کمرشل پی سی ډی زیاتی کم ټایم کې هغه ون ډے کې تاسو له کونو روپې شي کنه و غټي دا یو خبره ده کنه او خیر زموږ کراچۍ کې څنګه چې تاسو پته ده اکثر ایجنسیز چې کوم دي کمرشل ریلیټډ اغل د رزق چې انډستری الته کې ده نو که تاسو لاړ شئ نو که بیا تا اکټینګ سره شوق نشته دی نو نه اکټینګ سره زما شوق شته اکټینګ سره نو بیا چې کراچۍ ته زی بیا فائدل نه دا سه لګي چې لګ مشکل دی د لپاره مالا تیاری کول پکاري زګه چې موږ لګ د ډرامې شوټ خلاویا تاسو ته وای چې کال ټایم لس یو لس دو لس بجې دی او کمرشل اکثر ارلی دی شروع کوي نه ارلی شروع کوي کنه لګ زما چې لاست ډیر نا وخت مونږ 9 بجې سحر او پیک اپ کال لګنه نو هغه د دې چیز زاسل کېدایم چې لګ تاسو زمونږ د کی پی نه تاسو مخ کې لاړ شئ او صاحب چې کوم څه دم پوره شي نه او نو دا خو د کمرشل دی نو ډرامې طرف ته کوم کوی فلم د تاسو آفر راشي نو نو ان شاء الله کو په بلنه ضرور خو زه دا يم چې انټری دا سي ورکم چې خبر نه پاتې نشم خلک دا سو انټری چې ورته ويا غسي به ست د استا کې دا مسله ده ته د سینې چې کولی لکا کینسل نشم کم زینه درته چې سوق دی خوخ دی اکټرز دی سوق خوخ دی سنگرز دی سوق خوخ دی میوزیک څنګه اوري اکټنګ پاکستانی ډیر خسته اکټر دی فواد خان زما خوخ دی فواد خان اور
کرکٹ کې چې والو نو شاهد افریدی بوم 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 نو کرکٹ مال به تاسو سکول مال خپل جواب راکنه دا راته وای چې خپل بیٹسمن کې بولر ډیر ښه بیٹسمن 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 ښه صحیح ده نو زه خو یو کې دا سم کار چې تاسو لالا سره په یو ګرامن ستاسو سی فرندلی سب دغه ټورنمنت چې تاسو پکې ہے صحیح ده کنه نو دا خو ډیر خوند کی نو درته چې لالا سره ملاو شي کنه کوم یو کوېشن چې بدل لالا نه خامخا کې لالا شاید افریدی ته لالا وایي ګا شاید افریدی زباینه دای ته پوس کوم چې تاسو دا ینګ پارټیکل راس ده او ناغه وتا ته دا وایي چې ډیر ور کوټم چې کرکټ تر غلو ما مخکره نو پوره چې کم دی ینګ دی تاسو ګورې په سکرین باندې او سب پوره ایلا کمرشل زوم ویلاویږي نو دا به د پیسو کمالی چې هغه سړی دی پی سی دی سوه ما بس پی سی خوري رو خلکو سره شته غټ غټ خې ټیم دی زدا د بوم بوم لالا یو ویډیو ما کتل هغه کې سم ور کوټه دی ور کوټه مینز لک ډیر نری دی لک دا اوس چې زوم نه زنه میږي شاهین افریدی شاهین افریدی لک هغه چې اوسون سلیم دی کنه ام دومره لالا سلیم دی زما یقین نه نه شاهین افریدی دی او اف کورس هغه چې څنګه تاسو ینګ ایج نه راځي ور بس بیا دا غي خدای نه پورم چې کوم دی ماشاالله ډیر ینګ ازان فټ ساتل دی کنه خو ما خبر ده زای خبر ده ایکسرسایز به کوي سپورت پرسن دی نو خامخا د خپل ډایټ او د دې سوزن به خامخا خیال ساتي اغه نه بغیر خو نه کی کته سپورت کی کته شوبیس کی ته خپل ځان به فټ ساتي صحیح خبر صحیح ده داسې موږ اکثرا نه ساسو ساسو کزن به گنه چې هغه ساسو د ایج خو به ساسو نه مشر لګي مشر لګي صحیح صحیح ده نو هغه به لګي چې لګي سانه کم از هغه به لګي چې لګي سانه کم از کم یو لشل کال مشر دی والا کې هغه ساسو د ایج سو هغه دام نه گنه چې څنګه د ځان خیال ساتي گنه او بس خبره دای ده چې تاسو جیم ضروری ده یو خو ایکسرسایز سنس ایکټیویټی ضروری دی یا کرکټ سو فوټبال سو دا کول پکاره دي دې سره تاسو باډي وغیرہ او دا چې خوراک کو ډیر خوند کی خبره ده چې بیا کته غواړي چې خخ کار شنه لګه سختي به کول غواړي کنه ها سنگینګ تا وې چې کل سکول کې مونږ مخ به مارډینګ کولو ما به اکټینګ ما به سنگینګ هم کولو نو سنگینګ خاطر لګ او ما دا په نوې چې سنگینګ وکړ ایگزیکټلی خدا به زنه کوم وله شرمېږم وای شرمېږم خاصه سکارو کنه اخوا مخ کا ته کیمرې ته موږ ورته موږ ته موږ یو یو ور کوټ شان خو سخه موږ ته چې موږ موږ ته پته ولي کنه چې واقعي سنگینګ دې زم دې کنه دې سونه دې زده دې دا خدای لګ دې خلق خلق خسخو سوي کنه لک سخو زمزما کا لک سوچ بکول غواړي چې کم یو غانا سٹارټ کم بس لک غوند کی ویل دی کنه موږ نه سیم پورا نه ورو بس یا بس یو دو لاين نه وای کنه صحیح او کنه موږ خو میر خان ګورو کنه وای دا که دا خو بلا اکټینګ هم کوي جانے اس دل کا حال کیا ہوگا जाने इस दिल का हाल क्या होगा तेरा वादा अगर वफा होगा हम ना बाज आएंगे मोहब्बत से जान जाएगी और क्या होगा वाह दाखो माता दी के लग सब आशी केम लगा सार कारी का ना दा से ता शिक्षा भी है अगर ना काम शिवी है نہ نہ داسه خبر نه نو والی مونږ هم ګینه سندره وې مست سندره خودی میلی شو کنه اصل کې سیډ سونګز چې کوم دي زما وخت دي ولی سیډ ته خو مارلې ته خو هیپی زه خو چې کله راغلم خان دم نه نه خو سونګز ولی سیډ اورې دی پوئټری لیک زبردست ده زکه ها نو مطلب غزل زیات اورې غزل کی دچا غزل زورې زیات مهدی حسن صاحب مهدی حسن صاحب ها ها اور پختم اورو ها ها ډیر ښه میر علی خان تھینک یو سو مچ تاسو را لې کامیاب اوسئ غواړم چې نورم تاسو وزلېږي نورم مخ کې لاړ شئ ځکه چې میر علی خان سره سره زمونږ د پښتنو د پاره یو د ډیر خلکو د پاره بدوي چې میر علی خان دی زه پر رسیدې شنو مونږ هم را رسیدې شو خو سټراګل غواړي مهنت غواړي کمپرومایزز غواړي په خپل ډایټ باندې زیات ځکه چې زمونږ زیاتره خلک د دې چاغي ارز خوری ارز خوری د ځان خیال نه ساتي نو بیا دا وای چیرې دا کس دومره ځوان ولې دی زوالې داسې مونږ اف کورس ظاهر خبره کمپرومایز دی مهنت ته لګاتار مهنت ته ادا سینې چې مینس کې بس سٹاپ کې
نان سٹاپ بتا سوچ دے خپل محنت جاری ساتي ډیر زیاته مننه تھینک یو ډیر زیاته مننه لیدون کوم دې سره مونږه دمالو د من ورس بر آسان کیګو نو په خیر پښتونخوا سره اوسېږي هم پښتون یو نوې سفر نو لیدون کو داو په خیر پښتونخوا مونږه همیشه دا وای چې مونږ کله نور خلکو ته ګورو نو زمونږ د ژوند هڅه چې موږ هغه نورم زیاتیږي ځکه چې ژوند کې داسې خلکو ته کتل ډیر ضروری دی چې هغه په خپل ژوند کې سناسې لاسه راوړي ضروری نه ده زمونږ ډیر ځینې خلک دا فکر کوي چې لاسه راوړنه یا کامیابی پیسې ده کامیابی هغه ده چې خدای پاک ته خپل ځان خپل وجود کې ستلاش کی چې ستا ټالنټ څه دی او هغه ټالنټ بیا ته د هغې په ذریعه باندې نه یوازې دا چې ځان دپاره نوم وګټې ځان دپاره ښه اوسېږي د نورو دپاره ښه اوسېږي په دې کې تاسو ټک ټاکرز وکتل صحیح ده چې هغې څنګه سټارټ اخیستی دی خو دا چې هغې ټک ټاک جوړوي د هغې سره سره هغې د خپل ژوند نورو مرحلو کې څومره ښه کار کوي صحیح ده او بیا د هغې نه پس چې کوم دی شهرام خان سره چې زمونږ خبرې وشوې چې هغه از سټوډنټ څنګه وو بیا هغه بهر څنګه لاړه نو که مونږ د هغه لایف ته ګورو که دا بل څوک وي نو مونږ اکثره د مړه چې لندن ته لاړ شو نو بیا به ته څنګه پاتې کیږي یا په جده کې ساده سي جاب وي نو ته به هغه څنګه پرېږدې ته راځي پاکستان ته خو نه دا هغه انټیلیجنټ خلک دي چې دوی ته پته ده چې اوکې دا خو به زه 9 to 5 جاب کوم خو زما خپل اصل ټیلنټ دا دی چې زه موټیویشنل ٹریننگز ورکم سپیکر یم دا نو دا ډیره زیاته ضروري ده نو دا ډیره خبره ده بیا هغه غیزې کې سټاپ نه شو دا هغې تاسو ګورئ کلاتنګ د کډز لپاره چې دا کوم برینډ دی بیا هغې نه پس ایکټنګ هغه تاسو ګورئ چې لکه هغې دپاره هغه څومره ټایم ویسته دی او هغه یو سوچ کړی دی چې څنګه زه ډیرو خلکو پورې ورسېږم نو ایکټنګ هم کوي دغسې مونږ که بیا میر علی خان چې دی هغه راوالو نو میر چې دی هغه ماډلنګ دپاره د 2013 نه سټرګل کوي نو زمونږ او ستاسو یو خبره چې دا هغه دا ده چې مونږ همیشه په جلدی کې هری کیو همیشه چې دا کار بس داسې څنګه شروع کړم بس داسې دوشي نو ټایم اخلي او کم کارونه چې ټایم اخلي کنه هغه بیا د ډیر وخت لپاره ای کنه او وای کنه چې لکه کم چې رو شهرتی چې رو حاصل شوی نو هغه چې وی ا کریکټر جوړی او راتورات شهرت چې کم دی کنه هغه ایگو جوړی نو په دې خبره باندې سوچو کې وسم په الله باندې سپارم زمونږ د پروګرام وخت پای ته رسیږي خپل ډیر زیات خیال ساتي واتس اپ نمبر او زمونږ ایمیل اډرس تاسو په سکرین باندې ښکاره شوی دی په دې باندې مونږ ته ایمیل یا واتس اپ کولی شئ تاسو په لوی الله مو سپارم الله مو ملشا د الله پامان